د نوې تلافي حکومت جوړولو لپاره یو لساعته تړون لمخې بنیامین نتنیاهو تر ټولو کم شونې پارلماني اکثریت لري چې خی الخی يهودانو کور ګوندې مرسته کوي. باور لرم هیڅوک هم ایران نه دی چې دا خبرې وګدي وي. هیڅوک هم ایران نه دی چې پر ټاکلي وخت پای ته ورسېدي. وخت مهم دی، یوازې د دې لپاره نه چې باید اوس ولسمشر او د کینیسټ مشر ته د ټلیفون لپاره لاړ شم او ورته ووایم د حکومت پر جوړولو وتوانېدم. د دې لپاره هم چې باید راتلونکي اونۍ یې جوړ کړم چې د اسرایلو دولت ته یو ځواکمن او ثابت حکومت وړاندې کړو. د بنیامین نتنیاهو لیکود ګوند د تیر مارچ ټول ټاکنو کې د پارلمان له 130 څوکۍ وګټلې. دته د ائتلاف جوړولو لپاره اوه اونۍ وخت ورکړل شوی و چې په کې د یوې څوکۍ په اکثریت جوړ کړی شوی. په حکومت کې دوه توندلاري دودپالی ګوندونه، یو منځنی او بلې د یهودانو کور ګوند دی چې د خپل ملاتړ بدل کې د عدلیې ځواکمن وزارت تر ګوتو کړی دی. د یهودانو کور ګوند په فلسطیني سیمو کې د یهودي مېشتځایونو پراخولو پلوي کوي چې له اروپا او امریکا سره یو پرله پسې ستونزمنه مسله ده. له همدې امله د دغه نوي ائتلاف په اړه د فلسطینیانو غبرګون په روښانه ډول سوړ و. دا یو ښي اړخی حکومت دی چې د میشت ځایونو پر فعالیت باور لري، د دوو دولتونو حل لار ردوي او لا اوس هم د اوږدمهاله په ټپه ولاړ سیاسي کړکیچ ته لمن وهي. دا به پر سیمه اغیز ولري او نه یوازې فلسطینیانو چې په سیمه کې به د ټول سیاسي چاپیریال لپاره خطرناک وي. لومړی وزیر نتنیاهو اوس په بشپړه تر ټولو کمه کچه لري چې له مخې وړاندې ګام واخلي. راتلونکي هڅه به د خپل حکومت لپاره د پارلماني ملاتړ زیاتول وي.